د فنلند هوګت سور ژمی مشهور دی، خو ترڅنګ یې ښکلي ځنګلونه او پراخه اجتماعي یا فلاحي سیستم لري. اقتصاد یې د نورو اروپایي اقتصادونو سره ورته دی. نو بیا څه شی دغه هیواد تر ټولو هیوادونو خوشحاله هیواد کړی؟ دوی په خپله هم پوره متيقن نه دي. زموږ اقتصاد ډېر ښه دی، خو زه نه پوهېږم، کیدای شي د دې لپاره چې موږ طبیعت ته ډېر نږدې یو. یقینا هوا په خوشحالۍ کې نقش نه لري، د موسم له کبله نه دی. موږ اوږد تیاره او یخ ژمی لرو، خو کیدای شي ښه امنیت نقش ولري. په فنلند کې د خوشحالۍ کچه، طبیعت ته په نږدېوالي، امنیت او خوندیتوب، د ماشومانو د ساتنې لپاره مرستې، وړیا تحصیل، روغتیایي خدماتو کې د دولت سبسیدي تړلې ده. په دې لیست کې په شمالي اروپا کې 10 نور هیوادونه هم د ورته وجوهاتو لپاره لوړ شمیرل شوي دي. دا د درک وړ ده چې ولې جنوبي سودان د مرکزي افریقا جمهوریت او افغانستان په دې لیست کې تر ټولو ښکته شمیر کې راغلي دي. لامل یې جګړه او ناامني ده. خو متحده ایالات چې د نړۍ تر ټولو پیاوړی هیواد او د نړۍ اول نمبر اقتصاد لري، هر کال په لیست کې ښکته درومي او سږ کال په 19 نمبر کې دی. د راپور له مخې د متحده ایالاتو د خوشحالۍ د کچې د کمیدو لامل په عمومي ډول په مخدره موادو روږدیتوب، قمار او ټولنیزې رسنۍ ښودل شوي دي. په سږني راپور کې د یمن، هند، بوتسوانا او وینزویلا د خوشحالۍ کچې په بېسارې توګه ټیټې شوي دي. په ټولنیزو رسنیو باندې ډیر وخت تیرول په تیره په تنکیو ځوانانو کې د خوشحالۍ د کمیدو سره اړیکه لري. په راپور کې راغلي چې ډیر مختلف لاملونه شته چې کیدای شي د هیوادونو خوشحالۍ اغیزمنې کړي او په دې اړه ساده توضیحات نه دي ورکړ شوي. کله چې تاسو د موسم په اړه د شکایت کولو احساس کوئ، نو دا باید په یاد ولرئ او ووایئ چې موږ دلته ډیر خوشحاله خلک یو او موږ د خپل ماسپښین چای ته روان یو. یو شی چې نه بدلیدونکی دی هغه دا چې لمر او توده هوا د خوشحالۍ تضمین نه کوي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.